تصویر ته وګوره په خپل به دې راشي یقین تصویر ته وګوره په خپل به دې راشي یقین ما درته نه ویل آشنا زموږ وطن ښکلی دی د ښایست او د ښکلا وطن د تا وطن زما وطن زیړان د کرمې یوه ښکلې علاقه دی ایمو روډ ډېره یوه مهمه مسله دی لکه زیړان روډ چې کوم دی زیړان چک پوسټ نه واخله تر پاس این ملا باغ پورې کم از کم دې باندې دو لک نه ابا ابدی په پرته دی ایمو روډ چې کوم دی ډېر بوره حالاتو کې دی بدقسمتۍ سره ایم پی اے صاحب یا ایم این اے صاحب یا نور سی این ډبلیو محکمې والا یا د نورو ایمو دغه مطالبې باندې هیڅ عمل نه دی کړی نو مو حکومت نه سی این ڈبلیو ادارے والاؤں او ایم این اے سے اپنا این پی اے سے اپنا جملہ اسٹیک ہولڈر سے سورہ دیدہ حکومتی عہدے دار اوے ندا پر زور مطالبہ کروں سر کم از کم خدا را دے زیڑان دگے دو لاکھ آبادے باندھے تو سے رحم ہو کوئی اور دیمو روڈ باندھے زرد نظر کو شروع کوئی تقریباً دا روڈ سدے دیر وقت نہ دا روڈ جوڑ شوے دے او دی باندھے وہ سپورے دے ریہیبلیٹیشن سپور نہ دے شوے ہلو حکومت دا روڈ منا مخ کے زمانے کی جوڑ دے بے چو غم درد نشتا پی تو کولا عمر مشو کنا گوڑی نہ کاسی تو چھو جو کی تو نے سیار تھی برباد رتا و چولو کوش بھی ہوگا تو اندر نہیں بوے کودا روڈ دلاسا نورا خبر ادا دے کنا تو دو کلا شروع کوی میں نے کوئی جوڑ سو نورا جوڑ سو کنا وی میں نے غم نشتا کوش بھی نو نورا جوڑون کیا جیسے مشرون نکی نہیں تو حکومت وہی کہنا سے دا روڈ جوڑ سو الیکشن سٹھی گی نغای مدغ زیڑون اوڈ بینک لیول سب چکو مزہ خبر ہو کم اگا 25,000 تعداد ہے نو 25,000 تعداد چمو کم دے زیڑون نکامی لیول سب خبر بدا ہو کچھ وہی ہوئی چمو دا 25,000 اوڈ بینک چکم دے کم نس کم یو ایم این ای یو ایم پی ای جوڑاوائی شی کمو بی قسمت دا دے چل لگون دے کی دا بی تی پاکی واجنا ایمو مشرون و غپلات واجنا کم لگون دے کی کمزوری شیوی دی بلکہ مو آنے کو ماں زیڑون 25,000 ووٹ کاپی ووٹ دے اگر دلی ول ساتھ حکومت دے ایمو چوک مخت خبر اڑی نہ ایمو دا ایم این اے دے یو ایم پی اے دے کدال تروشی الیکشن تو سٹوٹ شی دے کم کمیلی نو نہ سٹوٹنگ خالی می ایچ زیڑون تا دار تا کو مو زیڑون تا دار تا کو 15 سال ایمو اشو تقریباً دا 22 سال ایمو عمر دے دا 15 سال ایمو چوک ما الیکشن مش ہو سا پوری من روڈ والے دو نمی بجلے مسئلہ حال والے دا نمی چھتے وہ مسئلہ حل والے دا دی وادی شیو دی اگر وادی کا پراشی نمو بزرگ مثالی نخلو شو دیر سخت تکلیف تے دخشی نا کہ دا خیر و خیرات سا مطلع وشو نمو بی مطلع بیندا دا پارا بیائی دا و خالکو کم کسم تا سپورٹ غوری مو بی سپورٹ کھو